راضي زه خو دلته یم، زه پاکستان کې نه یم. تو دا قرآن وای چې د وسته وای چې در څما هغه چې کپڑے باندې رما چا چا نو ما ته څه پته ده ستاره کپړو ته مال وای چې کپڑے او دا واغه نو ته دا غسې لګي زه کته لمه وای چې زه پاکستان کا پاکستان کې به روغلی نه ولته مو ملګری سره کپڑے به سره دی ابي دل کې رور به دی اے تا صرف ریټیل را کومو طرف نظر لګه خلک راځي هغه زینبي تر اوري کپڑے ساي دو خای سړی دلته نوم نه خلم چې سره ولته ډیر شي ساي دو کپڑے بوته نه خوله ډیر به کیرو درې نه کی ګل ټینکیو ملګرو ډبل ټاپ اغه ته نه میګي ډبل ټاپ دې سکه ملګریو چرته دواله ها جی پنیشمنت به پڅو وی یار په پینځه سره نه پنیشمنت ته ښه دوه ان چې لګ به سره ورجخ کو دومره به مالې څوک نه وکړي که نه نو تا دی تم مستر ویلکم مستر اتا 5000 صحیح ده ښه خو داسې نه وي چې پنیشمنت کې مې جګي او ټیټي ایس آی پنیشمنت به راکړي زما ډګه ټیټه نشي که نه خو سي راته ډکې بدلش کې ځانډه راسې د پنیشمنت نه نه دي کړي دا خو ده کلیل هغه هغه کوم وخت کې چې ته هم ټیک ټاک ته راغلی وې زه هم راغلی وم هغه مریم هم راغلی وه هغه ټیم کې به څنګه پنیشمنت نو داسې ښه وخت وه که نه نا زه خو هغه یم لکه کلیل خو به دا لکه چرته دواله زه خو هغه هماغه دی خو دا نور خلک بدل شي ملګرو څلور کسان یې خلک ډېر داسې سره بدل شول چې هغه روغلل څه نه مېږي نوي نوي څټې روتې او نوي نوي خلک روتل نو سا مننه ملګرو لیډ به ډبل ټیپ کې مومن افغان ډبل کې ټریپل دی پاک ډبل کی پلی ملګرو ټریپل دی او فو دا خو به مانا وین کی او په ما په پنیشمنت فاتر سات والے وروب دی نه وی کړي خوند نه وی کړي نو ورو ملان نه کړي بل دا غاری ګرځو تا مورو وکړه صبر دینه کولو گینی زاوس په مشرته دا چې دې ته روغلو ملګری ټریپل کې مېستر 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 ملګری یو ولا لکه چې مجرد دې نرسیو شو چې دا یو ده خبره دې وکړه ایمو دې وکړه ممنا ممنا ویلکم ممنا ملګرو ډبل کې لیډ کول کوي بیرستو نه کیږي دا ټریپل دی ملګری ټریپل کې چې لیډ ور نه کوي به کله ور کوي وای الا دې کې دې مې جار شم نه کوي چې نشته ولا که غبیا ای ای دا چا دا چا دا چا رومال رومال ویلکم بارام لالا بارام لالا نه نیکا کړ دل ان شبارم جان لا خو سړای زمرای ودی چې در شمې دل اندان تاوال به زیتون ادا به جو په تو برګي دې میر مننه ثانک یو عمر مننه دې شم بارام ته در جان دایوي دبليو ام مننه والا د یو خن نو وي نه وی څټه رو تا د رومال دې کا ریمال روملا دای مو والا وال په لوڅه نه میګي دای دې تر ته د تشمې چې ول دې اوسه چرته رومال خو رومال رومال خو نوی ګارګا دور نه په نظیر یې نه کې په سار وکې سا اسې کزه تا سره کې نه نن زه خو باندې نه گیفت را لم پالو کوم چې بس چرتا دوالي چرتا دوالي چرا یو تاسو کار به یو کپ چای څکو دا خو دا وره ان شاء الله تعالی یو دوی وای ویډیو غانې باو کو سیدا ها ویډیو کې بس وې تا دا جنی در سره پالو کې او دا چرته دواله ده او دا ډیر په ځړه نورماله ده کڅنګا ولا ان شاء الله تعالی در زم در سره وینم کده خدای خو خو سې دا مو تاسو خو سره دومره بریا نه یو بلګر ډبل ټاپ جار ستامو ستامو دې کتی شو مومن بل مننه ایمل ګورو ګیم بوین کوي ښه ملګری خدا سي نه ویچي معلومه نه استي دي سنایپ چې واشي کسه بیس ټاپ 3 به وي خبره ده وي نه نه داسې به وي دا پکې نه بس چار چا و غټو پنیشمنت سید امر نشته دا کې سات سید مومن افغان نه کلی وطن ته خو بنزیه کنه لا سیخ نه وطن ته ځم خو چې یو ورې ته راشي نه بعد بیا ځم اوس دا ملګرو لید اخیری وخت کې اخیری وخت کې اخیری وخت کې تر موټر والا وې ته روغلی دی هغه ډېر بې کوره سنایپ کې
نشتري على عليك انا زيد ولا تسرابي يا غيني نستاي نشتري نشتري فرادو دبليو ام دي كتسانا ميجي زي بجانما ها اوس داسې وخت چرڅه دوالې چې پنشمنت کې به په یو پښه باندې ودرېږي تا نو ولې زما اخپته ته څه ښکاري چې ته وایې چې پهمده ماته خو د ستا سپینه پښې نه دي بل نومونه خوند راکوي چې د جګې نه داسې ځای کې موبایل کېږده چې په یو پښه داسې ټوله برېښي ولاړه بل زاد بل پنشمنت یاد کړه درې یاد کړم چې کوم بل پنشمنت خو دا غدای چې د سلاستر ګک وای نورمال نورمال ادم نه دی خو وکه کنه راګونه می تخنیک یار نه نه دا نه بل بل خو بل څه شی درته وخایم تاله خو درځي پنشمنتونه خو تاله ډیر درځي په 20 ست افوکا خو بس ښه کار ما چې کینه مو پاسم بد کار کنه ته ځه نور په بلوک خو نه وی نور پر نور پر بلم خونه وی مریضه خونه وی مریضه نه يم خو بد کارم چې تاسو ما کې نه او پاسې یاد صحیح ده بیا داسې وکال دا دلته پاله ورل رم ګپټران را تنه سی بد خبره ده چې تاسو نه ست مشکل تھای دو او درګه ده د ګپټرونه جون د وکه سنجه دا چاغه وکړو دبليو ام گیم موبایل وکنا په لګ غونټی لیټ کې مو گیم بایل ستر دومره گیم سٹارټ کا مننه او درګه رومال لاله مننه مومن ګله مننه بارام دغه او کله تاسو دواړه داس په یو ځای لاړای چی پیخي پنشمن دا وکړه چرته دواله چې دو زه او زونه شل ور او بسا ای بکری دو زه आवाज ها ها لا ته کول ها ها یو منټ وا ودرې شم سید تاسو په واپ خبي ودرېګا دا سه ودرېګا چټولا پکې راځي ما یان لالا مننه ما یان او موږ د ټولر ورته ملګری ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي ملګری یې دلې شیر کوي سیدو بل دا سویس سویس ته خو دومره خطرناک ګیټر وخته رقمیا چې بلاک ته دی ویته او سویس بس صحیح دا سله ماشاءالله په دا ځړه جوړا کې دی اسی غلی شدا خبری خو ما کا سام په خدای دو چرته دواله چې وایته په 2 میلیونه کما با صحیح او یار خو غلطه وی لړای 24 په وی لړا بیا نه من صحیح وی نل دای کې گئی چرته دواله کا کای صحیح دا جگہ کله کرے کا فج جگہ کا چرته دواله نه وینم فکر کا چې ونه خیږي ماشاءالله په دا جوړا کې په دا غږ کې په دا جوړا کې و رومان رومان ګو ارمان ګولا ویلکم ویلې د ټنډه نیولې د ارمان ګولا ما صحیح ده پوری شو دوه کې درتا کې نه نیک وایټ پلا کا پټه خای ور دا وی ملګرو ډبل ټیپ او ګرو ډبل ټیپ کای وای تر ګاډي ولا وی سارا دې چې ډبل ټیپ دې څه کای ارمانا مونږ ته فو فریدا په گیم باندې فوکس وکړه چې ته مالا دا خبرې کې څه وای یار به ته ته کلیل خو غلا زه خو ما کې ګارد وارد نه کاږي زه خو غاپ لګون چرته دواله نه دلته کاسته ویم تاله نه ویم ملګرو دا ځلې کاراغلی چرته دواله هه من وا د در سره کوم ها ها ملګرو ټول ډبل ټیپ کوي ملګریو